د چارسدی په باچا خان یونیورسيټي د ترهګرۍ حملې کې شهید شوی پروفیسر حامد حسین ژوند په اړه د هغه مشر ورور سجاد صاحب سره موږ خبرې کوو. سجاد صاحب، دا راته وایي چې ستاسو ورور پروفیسر حامد حسین یقینا د علم رڼا خوروله او هم په دغه لاره کې شهید شوی دی. تاسو د حامد حسین د سماجي ژوند او شخصیت په اړه به څه ویل غواړئ؟ بس دیغه د موږ ورور او دا ټول عمر تعلیم کې کم دنو دا کړو سالي رس پنځه کاله دې کم دنو تعلیم وکړو. دلته لومبه تعلیم د سرکاري سکول نه وکړ لسمه پورې صوابای سرکاري سکول نه دا غي نه خاص چې دې دلته صوابای کالج نه کم دنو بي اس سي وکړه. بیا د ایم اس سي لپاره سوات منګوره کې ځان دې کالج نه ایم اس سي وکړه دي او بیا یو کال دلته کې ټیچینګ وکړه کایدی اعظم کالج کې او موږ جوړی را غریبی دا او ډیر غریبای کې چې موږ په غوا نه سربا کوي او بیا سکالرشپ باندې چې کوم دی نو هغه پی ایچ ڈی دا هغه کوم پی ایچ ڈی چې پین بشپک کار کړی موږ عمل کړو. اخیری دا یو لس میاشتې یا یو لس میاشتې ریسرچ لپاره حکومت چې کوم دی خپل خرچه باندې انګلینډ ته ولېږو. هلته نه دغه کوم ریسرچ چې وکړو چې راغی نو دلته پی ایچ ڈی ډیګري یا سلیکټ لګیا. دوه درې میاشتې پس جی هغه ته بیا نوکری ملاو شوه دلته چارسدی یونیورسټۍ کې او دا یو څلور کال یې وشو چې واده ولا کړو او بس یوې زیرې درېو کالو یوې لور د یولسو میاشتو د هغه مشر ورور یم دوه کاله دی مشر یم او یو د هغه نه کشر ورور د بل هغه سعودي کې یو اوس راغلی دی په جوټای دی ډېر مونږ منظمې او بس مونږ ته ډېر نازبینو مونږ خو دومره تعلیم نه کړی ما دولسم کړو بیا بل کشر ورور مې لسم کړو بیا سعودي کې چې کوم دلته کې بس مزدوري کوي او زه دلته کې دکان دی زمونږ کریانې وړوکې غونته بس زمونږ ژوند ټول سرمایه و ده او ډېر نازبینو زمونږ او بس که تاسو زما آواز اورئ دا راته وایي چې حامد حسین یو اعلی تعلیم یافته انسان و نو د معاشرې د ترقۍ لپاره د هغوی څه قسمه خیالات و؟ د هغه د معاشرې د هغه لپاره دا و چې زما د ورور سعودي کې دی دی هلته کې چې کوم دی نور د هغه هغې زما د ورور ورته لکه ډېر د هغه وکړو چې دلته کې راشه تا ته ډېر لکه پیسو والا 50,000 60,000 ریال نوکری تا ته ملاویږي. هلته ډاکترانو د هغه سره خبره کړې وه د سره هغه خپله خبرې کړې وې هلته د ډېر د هغه کړو چې راځه خود دا د هغه چې ما پاکستان کې تعلیم حاصل کړی دی دا پی ایچ ڈی مې کړی دی پاکستان کې زما ژوند دا هغه دی چې ما پاکستان کې دا تعلیم حاصل کړی دی او زه به بهر نه د دې فایده بهر نه دغه کوم زما وي دا دغه چې زه د دې فایده هم د پاکستان ته ورکوم وي دا خو 50-60,000 ریال دي که 50-60 کروڑ ریال مال را کوي خو زه دې پاکستان ته نه ځم. خپل ملک سره ډېره زیاته مینه وه او اکثر چې موږ سره بچتا کې ناستو نو دا ملي ترانې دا به ډېر زیات اورېدل او وی به چې بس سم وځي چې دا ورما نو ما کې یو جذبره اوچته شي وی چې د ملک د پاره سکول غواړم صحیح دا سره وی بالکل دا مالا بدن وبوګ میږي دا چې بالکل زه د ملک د پاره سو کوم دا د یو فایش بس الله پاک ولدا پورا کو الله دې موږ صبر راکي او هغه ته چې کم نه په جنت کې الله پاک خو مقام ورکي. بالکل خا اداره توي سجا سيب ستاسو اخري زله غوي سره وکړ ملاقات شي وي اصل خاص خبره چې ستاسو په ذهن کې وي اوس اخيري زل باندې خو دې جمعې پر ورځ راغې او د پیر پر ورځ سار واپس بیا ته نو دې اوس دن لکه شروع ورځ پرون نه بل رسته هر دې تلو مونږ بس دا چې زما خو بس ضرور نه ضرور مان د وکاله کې شروع کالج کې هم دلته چې صاحبای کالج کې مونږ یو کال پر خو بس مخکې رستو بس د دوست نه دوست او د رور نه رور او ارسه به شیر کول مونږ سره او بس داسې خو ول الله پاک ور کړو چې بس را بګه نه بس کور به خپل سړی به کوله جمعه ته بینځو وخت موزي ما متای سره به گاو او تسبیح و سره ټیم بجید کې بس او نه چا سره جنگ جګړه چې تکړو نه سو نه سو بالکل خپل معلا کلی اور بس جاړي د سټوډنټان ټول ور بس داسې جاړي را بل چار سدي نه عملګری سالم داسې دی ور بس چې بس پس مکه باندې الله پاک یو پرښتہ پیدا کړی و او سجل صاحب ډېره مننه ستاسو ستاسو لپاره زموږ ټول ای وی ټي چینلز نتورک چې کوم دی هغوی په خصوصي توګه دعا گو دي چې تاسو ټول صبر وړ شو. دین علاوه شهید شوی کس چې کوم دی د هغه درجات دی نور هم بلند شي.
بالکل مونږ سره سجاد حسین چې کوم دی هغه په فون باندې خبرې اترې کولې او هغه د خپل رور نن چې کوم چار سده کې بده پیخ خام مخ شوی په هغه کې دوی اسسټنټ پروفیسر وو پروفیسر حامد حسین هغه شهید شوی دی او هغه پړای ویل چې هغه ته ډېر زیات آفرز هم وو او دین علاوه هغه چې کوم خپل ریسرچ دی پی ایچ ڈی کې هغه د بهر ملک نه کړی او هغه ته ډېر آفرز چې هغه د نور ملکونو ته لاړ شي په هغه ځکه خپل جاب کنټینیو کې خو هغه په خپل ملک کې څه کول غوښتل او دین علاوه د هغه خپل ملک سره ډېره زیاته مینه وه او همدغه ویل چې د خپل پی ایچ ڈی د ملک نه کړی نو هغه غواړي چې هم دې ملک کې سرو کی او د دې خلکو ته د دې زی چې کوم ځوان کول دی هغه لپاره د هغه ډیر زیات ښه سوچ و د هغه څنګه چې رور مونږ سره خبرې ترې کولې نو هغه وینا و چې مطلب هغه وختل چې هم په خپل ملک هغه چې کوم دې د هغه خلکو لپاره کار وکړي او سپیشلی دا زمونږ چې کوم ځوان کول دی نو د دې لپاره هغه د بهر ملکونو چې څومره هم آفرز دی هغه ته بیخي څه قسمه توجه نه ورکول او د خواهش خپل اظهار کول چې هغه په خپل ملک کې چې کوم دې کار کول غواړي نه دا هغه چې کوم